أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة اس د اثبات توحید باندې دلائل عقلیه اور کوي او دا غي نمخ کې مؤمنانو کا د قیامت ورځ یادې چې ایمان والو دا غي د پاره تیاری وکړي مال او جان ولګوي د قیامت ورځ باندې بیا سخر سوال سبع بنئ نه به دوستی او نه به شفاعت پکار راځي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو انفقوا خرج کوي مما دا غمالنا رزقناکم چې درکړې ما تاسو ته من قبل مخکیان دا غرزنا یاتیا چراشی ان مخکی یاتیا دا چراشی تاسو تا یومن داسی یورز خرج کئی مال و جان دا اللہ بلا رگی مخکی دا دینا یاتیا چرابشی یومن آورد لا بیعون جنبی سخر سول فی باغی کی ولا خلت او نبی دوستی ولا شفاعت او نب شفاعتی آورد بدا سی چی باغی کی با کاروبار نہیں چی تا پیسی ہو گٹے او نب دوستی نہ دوستی نہ مراد دا دے هغه ودا سروزی سوره زخرف کې راځي چې په هغه ورځ باندې به دوستی چې د پاتې نشي د هیڅ سوا د متقیانو نه چې کوم خلک متقیان په تقوا سره دنیا کې ژوند جوړ کړي نو هغه خلک واپس کې یو بل سره دوستانی بس نو ټول به یو بل نه مخالف شي یو بل باندې په الزام لګي او دارنگی با آورز باندی شفاعت بنائی شفاعت با فائدن اور کئی جاتا قرآن وی ولا تنفع الشفاعة شفاعت بچاتا با آورز باندی فائدن اور کئی نو دا قصے چی کمی خلقو مشہوری کری دی چی دا ما پیر با ما خلاصے ولی با ما خلاصے فلانے با خلاصے او حافظ قرآن با اخلاصے او دارنګ بعضی روایتونه پیش کړي چې د الله پیغمبر به شفاعت کې خلک د جهنم نه راوباسي دا ټول قصې دي شفاعت صرف اذنی شفاعت ده هغه د الله خو خاصه څوک د جهنم نه راوستل غواړي هغه تکرار نه ده هغه د څوک د پوسټ کولای شي لیکن مخلوق کې بدا اختیار دی چې څوک د جهنم نه راوباسي نو الله فرمایي دا غرض نه مخ د دنیا کې د هغه لپاره تیاری وکړي اول کافرون او کافران یعنی منکر دي او ظالمون هم دي ظالمان دي الله پاک لا الہ نشتد معبود نشتد حاجت نصر کون کے اللہ سوا دغی اللہ نا الحیو ہمیشہ جوندے دے القیوم نظام چلون کے لٹول دنیا دے القیوم اغا ہر شے ودرولے دے ہر شے قائم کرے دے او دا ہر شے نگرانی ہوا کئی حفاظتی کئی لا تاخذو ننسی اغلرا سینتن جٹد خوب ولا نوم او نخوب نبی خوب راضی او نجٹد خوب نه هغه باندې مرګ راځي د دې ټولو نقصاناتو نه هغه پاک دی
له خاص دا په اختیار کې دي ما وس فی السماوات چې پاسمانونو کې دي وما او وس فی الارض چې پاسمکه کې دي دا غنه سیوا د بل چا سره اختیار نشته ده من ذا الذی سوق دیا کس یشفعو چې شفاعت وکي عنده قرآن دی داوا دا الله څخه دا الله په وړاندې د چا شفاعت وکي اصل کې خلق د شفاعت په معنی نه پوهیږي شین فا عین د دې معنی اصل کې دا چې یو سړی د یو زین را جدا کې او ځان سره یو ځای کې یو وتری بل شفعي شف یو ځای کول وته وایي نو دا عقیده چې یو سړی به جهنم کې او بل به داغې نه راو بشه ځان سره په جنت کې یو ځای کې دا عقیده د قرآن خلاف ده من ذا الذی سوق دیا کس یشفعو چې شفاعت وکي عنده قرآن دی دا الله الا باذنه مگر پیزن دا الله کاله غوړي ناغه څوک تاسو نشي کولای دا سره ټول اختیار دی خدا باندې چې پلانې په شفاعت کې شپلانې په شفاعت کې قران کې دا کوم دي کې دي ځان ادا کې سه خلکو جوړی کړی دي یعلمو بیجنی الله ما وسا بین ایدیم چې په مخ کې د دې د دین وړاندې دي د دې په مخ کې دي وما خلفهما واچرست د دین دي وما كان وما يكون باندې هغه په دې هر څه معلوم دي مخ کې ورستا ماضی حال او مستقبل په ټولو عالم دی هغه ولا يحيطون احاطه نشکوله دا خلق نشی راګیر ولې دا خلق بشیء زیو ضرب من علم د علم د الله نه د الله د علم نه یو ضرب څوک نشی راګیر ولې الا مگر بما شاء هغه چې وړي الله پاک الله وړي د وحي په ذریعہ باندې پیغمبر ته الله انباو کی اطلاع کی او بیا پیغمبر چې هغه خلق ته وایي وسع فراغ دا کرسیو کرسی داغا کرسی نه مراد بادشاہی داغا دانه چې دا کرسی دیوالو چې کم کرسی چې ممکنو زکه چې هغه داسې ذات دی چې هغه لا محدود دی هغه صحت نشته دی او عربی کې اصل کې د کرسی معنی داسې یو شی چې هغه کې سړی راغون شي نو دا خو کې دی نشي نو د کرسی معنی چونکه لیس کمثلی داغه سم مثال نشته دی دارنګ لا تضرب لله الامثال الله د مثال نوم بیانوي هغه د مثال نه پاک دی هغه صفات چې هغه د مخلوق سره نشي او کې دي ستا کرسی د الله کرسی یو شان نه ده دا الله د عرش د کرسی نه مراد هغه بادشاہي ده وسع فراغ دا کرسی او بادشاہي ده السماوات اسمانو تا والارض ازمکتا یعنی پزمکم دا هغه بادشاہي ده او اسمانونو دا هغه بادشاہي ده ولا یودو نستړی کوي هغه حفظ ما ساتنه د دې دواړو حفاظت د دې دواړو ایک یوازې حفاظت د اسمانونو د ځمکې کوي لیکن ستړی کیږي نه وهو العلی او دغه الله اوچت العظیم لو شان والا ده لا اکراه نشته ده زبردستی فی الدین بدین کې پچا باندې زور زبردستی نشته چې ته مسلمان کې په زور لګنن جوهلا چې دی هغه دا کار کوي چې کلمه وای شابه لکه دا د زور شی نه دی یو سړی اسلام قبول کړي نو د الله احکامات یا په زور باغ باندې منه چې اوس به دا منه ته ځان ته مسلم وي په اسلامي حکومت او کنه نو بیا هم د چا باندې زیاتې نشته زبردستی سره په خپل وته وینا کوي لا اکراه نشته ده زبردستی فی الدین بدین کې قد تبین الرشد یقینا ظاهر شوی ده هدایت من الغی د گمراهینا رشد و هدایت تا او غی ویل کېږي د الله د احکاماتو نه سرکشي کول دا غي نه مخکې نو الله فرمایي هر سړی ځان له خپل خوخه ده
هغه خپل خوښه ده. هدایت او گمراهی دواړه الله سرګن کړی دي. کسو کې هدایت قبلې او کا گمراهی ته دي. قد تبین الرشد، یقینا ظاهر شوه ده الرشد هدایت من الغی د گمراهینا. فمن یکفر نو چاچی کفر کو بالطاغوت فتاغوت سرا. طاغوت هر هغه چاته وي چې هغه د الله د حکم په مقابله کې حکم جاری کوي، د الله د کتاب خلاف حکم جاری کوي. د طاغوت په یو دای سړی خبره منل د په طاغوت ایمان راوړل دي. نو الله د ټولو نمخ کې د طاغوت انکار وکړ، یعنی دا فیصله وکړه چې د الله د حکم خلاف د چا حکم باندې منم، نه د مشرانو، نه د معاشره، نه د کتابونو، نه د بولیانو، نه د پارټیانو، نه د عدالت، د هیڅ حکم باندې منم چې د الله د حکم خلاف دی. دا د اسلام وړاندې پوړی دا بیا د دې نارسته وتا ایمان په الله راوړي. فمن یکفر نو چا چې کفر کو انکار کو بالطاغوت د طاغوت نه، ویؤمن بالله او ایمان راوړو په الله، فقد استمسک ان یقینا لکه منګولي ولګولې دا بالعروة پکړای باندې الوثقا په مضبوطه باندې، دا سه کړای چې هغه مضبوطه کړای دا. لن رسام لها نشته دې شکیدل دې لرا جدا کېدل دې لرا. انفصال عربی کې ویل کېږي یو شی داسې لکه مثال په تور زمونږ د لاس ته دا لاس چې په څنګه کې مات شي لیکن سرمنی دا سرمن د وجنه دا لاس د یو بل نه جدا کیږي نه، حالانکه جوړي خطلې ځانګي جدا کیږي نه. انفصال دغه ته ویل کېږي چې یو شی د بل نه هغه داسې جدا شي چې ځانګي پوری، لیکن د الله هغه کړی او هغه مضبوط رسۍ داسې ده چې هغه کې انفصال هم نشته دی، یعنی زنګېدل هم نشته دی. بالکل مقصد دی د هغې شکېدل اړو نشته دی، د یو بل نه جدا کېدل نشته دی، مضبوطه رسۍ ده. هغه رسۍ چې دا غسه ده هغې ته قرآن حبل الله ویلی دي، هغه واعتصموا بحبل الله جميعا، او حدیث کې د هغې تشریح راځي ای بکتاب الله، مراد د دین د الله کتاب دی. فقد استمسک نو یقینا د منګولې کلکې ولګولې بالعروة الوثقا پکړۍ مضبوطې لانفصام لها چې نشته دی جدا کېدل د هغې. والله او الله پاک سمیع خاورېدونکی دی علیم ښه پوهه دی. اوس کوم خلک چې په دې منګوله ولګوي د الله په کتاب باندې او په دې پسې روان شي او د دې کتاب خلاف د هیڅ چا حکم او خبره نه مني، نو دې ته ویل کېږي ولی الله. خلکو ولی نه دی پیژندلی چې کپړې وباسې لغړ چردنا چې خلک وایي دا ولی دی، هغه ولی دی، هغه پاگل دی، دماغ خراب شوی دی. یا غټه تسبیح وسره خلک وایي ولی دی، یا چرته غار کې ناس وایي ولی دی، یا غټه وګړه ګیرای وایي ولی دی. نه، ولی او پیژنا چې د الله په کتاب عمل کوي دا ولی دی، او الله د داسې خلکو بیا ولی دی. الله والله پاک ولی الذین ولی دی دا هغه کسانو آمنو چې ایمان راوړل دي، یعنی د الله په کتاب ایمان راوړل، په الله ایمان راوړل. یخرجهم مباسی الله پاک دی من الظلمات تتیرونا الی النور رڼاتا. تیارې سړي هغه شکوک او شبهات دي، یاره چې د چاو منما غټ مولا دې د دو منما کو د الله د کتاب منما، او دارنګي د شرک تیارې د بدعات تیارې د ګناہوں تیارې د دین الله راوباسي د اسلام رڼاتا د الله د کتاب رڼاتا. یخرجهم مباسی الله دی من الظلمات تتیرونا الی النور رڼاتا. والذین وهغه کسان کفروا چې انکار کړی دی د الله د کتاب، یا بخلوی چې نه منم، یا عملا نه مني، او یا اعتقادا نه مني. عقیده د قرآن خلاف دا، یا عمل د قرآن خلاف دی، یا په جبه باندې وي چې جی نه منم دا. والذین وهغه کسان کفروا چې انکار کړی دی اولیاءهم الطاغوت دوستان د دې طاغوتان دي. یخرجونهم وباسی دا طاغوتان دی من النور درنانا، یعنی دا اللہ دا کتابنا الی الظلمات تیروتا. په نورو کتابونو باندې بیا اخته کې دا فلانی کتاب فلانی مولا لیکل غټ کتاب دی، او دا فلانی فتوا ده،
دغه تیارو ته بیا وباسي د الله د کتاب نه یخرجونهم مباسط من النور درنانا الى الظلمات تیروتا اولئک دا کسان اصحاب النار دوزخیان دی دا مرګری د اور دی خان چې د الله کتاب نه مني او د دې په مقابله کې د بل چا مني نو زه بیا جهنم دی هم داخل فیها پدې جهنم کې خالدون همیشه وي سبحان الله